حمزه بسی نن دا دستا د ټولو نه غټ امتحانو نو بیا مونږ ورځو او څوک لټکاو هر څوک هغه بدبخته څه زبر دا شرم سکلی دي چټو لمر به خوشاله اي دومره وای چې ډاکټرانه په علاج دمبال کې دا تا دې خپل عمر ته کتلې دي Let's go.